the question 3 part D دی ٹھیک شو مخ کی سو پارٹس کڑی دی اے بی سی نن بڑی کو اف ڈیفرنس ای معلوم ول دی او بیا دا وین ڈائیگرام پر ذریعہ شو کو ول دی مون کو معلوم کو اف ڈیفرنس ای از ایکول ٹو اول بم اف سیٹ ول کو ٹھیک تے دا اف سیٹ اف تے بیا ڈیفرنس نہ خبر کو بیا با سیٹ ای ول کو مخ کی اف رستا ای شو دینا با کم انسر رازی چی دا ای والا ایلیمنٹس دا رستنے کم سیٹ چی دے دا دی ایلیمنٹس با دا دینا اوباسو لکا پا دی کی سس دی پا دی کی گرین موجود دی نو گرین برا دینا کٹ شی ٹک شو بل پا دی کی سم موجود دی چی دا غینا کٹ کو نورو یو شان جو پاکی نشتا کنا دل دا ریٹ شتی آلتا نشتا یلو آلتا نشتا بلو نشتا نو مونگ بسا چلو کو کم ایلیمنٹس پا دی کی هغه به د دې نه لرې کړو نو اورنج په دې ګرین په دې کړو ګرین هم د دې نه لرې کړو باقي په دې کې کم پاتې شو دا درې پاتې شو نه درې واڼه به راکوس شي صحیح ده اورنج انډګو اینډ وایلټ دا درې واڼه راکوس شو ګرین تي مونږ لرې کړو اوس د دې وین ډایګرام نو دا غزړو په شان ډایګرام به تر راکې صرف په شیډنګ کې بدل د پراخ وي نو دا ای او اف دوه سیټ شو ګرین په دوی کې کامن دی په ای او په اف کې نه په دې مینس کې ولیکو په ای کې بیا دغه درې پاتې شو په اف کې دا درې پاتې شو وس دا انسر په کومه ایریا کې دی هغه ځای شیډ کول غواړي اورنج انډیګو اینډ وایلټ دې ځای کې دی کنه اورنج انډیګو او وایلټ په دې ایریا کې دی نو دا ایریا به موږ سکو شیډ به کو دغه سي دا ایریا به موږ شیډ کو انسر نو موږ سره په دې ایریا کې پروت دی ٹھیک شو دا موږ سره سره دی اف ڈیفرنس ای اوس راځو دې کوېسچن کم لاسټ سوری لاسٹ نا سیکنڈ لاسٹ پارٹ چلے ای کمپلیمنٹ سو ای کمپلیمنٹ ہم نے معلوم کرنا ہے مونگ ای کمپلیمنٹ معلوم ہو اور آگے بیا وین ڈائیگرام پر ذریعے سر ریپرزنٹیشن کو نو ای کمپلیمنٹ مو سیٹ کمپلیمنٹ چ معلوم ہو یو نے مائنس کو نو یو مائنس ای ول بی ایکول ٹو اول بائی یو سیٹ ول کے ون یو سیٹ دیٹ از اے پر ایشو بیا بدا ڈیفرنس نہ خو لگا ہوئی بیا واپس ای سیٹ ول گئی ای سیٹ دا دے دا یو دے مینس کی ڈیفرنس شو بیا د دې یو نه وه د ای دا ایلیمنٹس لرې کړي لکه دلته بلو شته دی د دې نه بلو کټ کا دلته یلو شته د دغې نه به یلو کټ شي دلته کې گرین شته د دې نه به گرین مونږ کټ کو دا دې کټ شو دا تاسو پیپر کې داسې ځونه مه کوئ زه صرف ستاسو رو پوهول لپاره دا کراس پې لګوم او بل دلته ریډ شته نو دلته به د دې نه ریډ کټ شي ٹھیک شو پیپر کې دا سیزونه تاسو کراس وغیرہ مې لګوئ صرف تاسو په یو لپاره دلته کم کم ټکټ شو دغه ټکټ شو باقي څه پاتې کیږي وایلټ پاتې شو هغه مې ولیکو انډیګو پاتې کیږي هغه مې ولیکو او بل اورنج پاتې کیږي هغه مې ولیکو د یو هغه ایلیمنٹس مې ولیکل چې په دې کې نشته د دې هغه مې ته ونډ لري کړه نو دا باقي رااله دلته موږ د یو ایلیمنٹس راکوزو بیا چې پاتې کی نه بیا را دي وین ډایګرام نو په داسې طریقه به شي د ای سیټ او اف سیټ او دوه اوورلیپنګ سیټس دي نو ځکه مې یو بل سره یو ځای لیکلی ګرین پکې کامن دی درې دې غاړه پاتې شو درې دې غاړه په دې بل کې پاتې شو اوس دا انسر چې په کومه ایریا کې دی وایلټ انډیګو او اورنج هغه مونږ به شیډ کوو هغه ایریا به شیډ کول غواړي نو وایلټ انډیګو اورنج دا خو دا ځای راځي کېده وایلټ انډیګو او اورنج نو دا ایریا به موږ څه کوو شیډ کو دا انسر په کوم ځای کې دی په دې ایریا کې دی دا ایریا موږ شیډ کړه مطلب ای کمپلیمنٹ د یو نم د ای هغه لرې کړه باقي چې کم پاتې کیږي د ایف هغه پاتې کیږي نو دا یو نه د ای هغه لاړه نو په انسر کې هم دا ایف هغه پاتې شوي دا کم شیډ ایریا چې ده که نه دا ایریا موږ چې شیډ کړی ده دا انسر دی نو چې د یو نه د ای هغه لړې کې لرې کې نو ابویسلی انسان ته پته لګي چې دغه د اف هغه به پاتې کیږي دغه د اف هغه پاتې شو د ای هغه دی وطن دغه پاتې شو دې دواړو سیم انسر راغی خو دا ضروري نه ده چې هر قصه هر ځای کې به دوی انسر سیم راځي ټیک شو اوس د دې پارټ اف ته راځو دې کوېسچن کم لاسټ پارټ چې دی اف کمپلیمنٹ معلومول دی اف کمپلیمنٹ چې موږ معلومو د یو نه هغه سیټ ماینس کو د یو نه به اف ماینس کو اول به یو سیٹ ولیکې دې ځای پورې خو دا یو سیٹ شو بیا ماینس په ولیکې بیا دا اف سیٹ شو صحیح ده دلته ذهن ما لاندې راکوس کو
was the unit the f galerike delta green day no dj kiba the green lerike green becomes ki da de in a green laro delta deki orange tadi nadina ba orange lerike orange da shuda de katshu deki indigo de dina ba indigo lerike deki violet te no violet par dina lerike baki kam kam pati shu pa deki blue yellow our red pati ki da drivana pati ki salor tem lerike ada drivana pati shu na ka panser kerala blue yellow our red was the did one the key canada you the if a the to key the complement value me no the sets tip of the key common chidiaga green the other the tarika the canada or any question if you could was for the key da season chip comes a kiddie no hagali kali da season of kamala kaki pratism sir blue yellow or red da pa dize ki divine blue yellow or red da ze bang shirt ko da khasi ba pa dige si lines ra ka guna ba da khasi shirt ko matlab da u nam da f agal rekra che da u na da f elements ler ki no kham kha da e gabra din da da e wale ra la f pa dikat no f complement chum malumo no e wale pa answer ki ra ji او دا ای کمپلیمنٹ چې موږ معلومو په هغه وخت کې کوېشن کې نو دا دغه کمپلیمنٹس راځي دا ای ول موږ معلومو دا اف ایلیمنٹس راځي چې دا اف معلومو دا ای ایلیمنٹس پر ازین دا زموږ سره سم معلوم شو اف کمپلیمنٹ دا لاست کوېشن دا کوېشن ختم شي انشاء الله به کوېشن 4 سٹارټ کوو